خپل والی الشیخ ندا محمد ندیم حفظه الله د یوټیوب چینل ته لیلا سنا مخبر مات کړي د مغروري ناټو غیلا سنا مخبر مات کړي د مغروري ناټو غیلا سنا وبد معاشي بند نور الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قال الله تبارك وتعالى يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المؤمن يجاهد بسيفه ولسانه صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ډیرو قدرمنو مجاهدینو د اسلامي امارت منصوبینو اولا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الله رب العالمین دې زموږ ستاسې دا د نننی مجلس چې ډېر اړخ یې علمي اړخ دی په دربار کې قبول کړي او الله جل جلاله دې زموږ ستاسې د جهادي مبارزې د ترقۍ او د مسلمانانو د بریاو د کامیابۍ ذریعه وګرځي عنوان کې هم داسې وویل شوله د سیمینار په نامه خبره وشوه موږ به هم دا عبارات په داسې شکل باندې نه وایو لکه سړی چې صرف یو چا ته تقریر کړي کوشش به وکړو چې د ابهام و تفهیم په نامه علی سبیل مذاکره الحمدلله ستاسې سره الله تعالی جل جلاله ښه استعدادونه یې ښي دي علمي مهارتونه در سره دي دا زموږ دا بصیر په یو مذاکره سي ستاسې په مخ کې قدرمنو لنډه خبره که د فکري مبارزې دا وکړو اولا یې دغه اړخ چې د فکري مبارزې او قلمي مبارزې شرعي حیثیت څه دی شرعي حیثیت یې دا دی لکه څنګه چې مجاهد په تورو په توپکو په ټانک باندې د دشمن مقابله کوي د دغه مجاهد د قلم او د ژبې همدغه حیثیت دی ځکه الله رب العالمین چې فرمایلی دي وجاهدوا فی سبیل الله باموالکم وانفسکم د جهاد تعریف چې زموږ علماء کرامو کړی دي مولانا علي قاري صاحب او فتح الباری کې د فتح الباری مصنف صاحب د بخاری شارح ابن حجر عسقلانی رحمه الله دواړو داسې عبارت ویلي دي الجهاد هو الاجتهاد في تقویة الدین دا عبارت د مجموعه نور دی د دوی عبارت دا دی الجهاد هو المشتق من الجهد هو المشقة وفي الشريعة بذل المجهود في قتال الكفار مباشرة أو معاونة بمال أو برأي أو بتكثير سواد أو غير ذلك دا تعریف د جهاد دی رام کړی د کفار په مقابله کې خپل وس شندل او که مباشرتاً جهادي په توپک باندې که په رأی باندې مقابله وي که د مسلمانانو ډله غټېدلې که مسلمانانو ته په اخلاص دعا کولې دا ټوله سلسله د جهاد ده او د جهاد بالنفس هغه اقسام چې علماء کرامو لیکلي دي مفسرینو لیکلي دي یو خو مباشره ده چې سړی ټکان کوي جنګ کوي او دوهم دا دی چې مجاهدینو ته مسائل جهادي ښیي په ژبه باندې دریم دا دی چې مجاهد ترغیب ورکوي او د ناستې مذمت ورته وایي څلورم دا دی چې مجاهد ته اسلحې او تعلیم د جهاد ورکوي چې معسکرات پنځم دا دی چې مجاهد ته کشفي او استخباراتي معلومات ورشریکوي او شپږم دا دی چې مجاهد ته نقشه او طریقه ورښیي لکه د نن زمانه کې د عصري وسایل چې دا ټول هغه جهاد بالنفس دی نو زموږ دا قلموال ورونه
دا فکری مبارزین چې په 20 کال جهاد سلسله د جهاد کې دی کوم قرباني ورکړې ده قدر قرباني دومره د قدر وړ ده لکه هغه د دوربین والا نظری مجاهد ده او د الله جل جلاله په دربار کې به ان شاء الله د ډیر اجر مستحقین دي مجاهدین دغه شریعه غخدي پاتې سوس دا خبره چې نن زمانه کې د زموږ د فکری مقابله کم حیثیت دي الحمدلله د زموږ جهادي سلسله چې را روانه ده کله سید رسول صلی الله علیه وسلم زمانه ته لاړ شو الدوم پیغمبر علیه السلام مبارک چې ابتدا کې سلسله د جهاد روانه کړه د عملی مقابله ډیره په بغل کې د عملی مقابله هغه خلک وای چې لباس د مسلمانو کلمه ویل خو په باطن کې کافران و د مسلمانانو مقابل کې و زهرجن تبلیغات به د مسلمانانو مقابل کې نشرول چې هغه ته منافقین وایي دا منافقین په ابتدا د اسلام کې موجود و پیغمبر علیه السلام ته به کله کله اذی رسوله کله به دا ویله لئن رجعنا الى المدينه ليخرجن الاعز منها الاذل کما مدینه ته ولاړو نو بیا به د عزتمن خلک را ولاړیږي د ذلیل خلک به د مدینه منورې سباس نعوذ بالله پیغمبر علیه السلام صحابه کرام یادول پر دغه مشکلاتو د منافقانو پر دغه منافقت باندې تر ډیره وخت پیغمبر علیه السلام مبارک زغم کړی او صبر کړی او حوصله کړی خو کله چې جزیره العرب الله رب العالمین د مسلمانانو یو مرکز وګرځوي اسلام پکې قائم او حاکم شو دلته رب العالمین دا حکم نازل کی یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقین واغلظ عليهم دا د منافقینو د جهاد امر مخکې نه و په اخري کې چې فتح رااله الله جل جلاله بیا پیغمبر علی السلام د منافقانو په جهاد باندې مامور کړي مفسرین حضرات وایي چې په دغه وخت کې نو تر اوسه پورې ولې الله پاک امر د منافقینو د جهاد نه کوي او په دغه وخت کې اړتیا څه و چې د منافقینو د جهاد امر وشو نو مفسرین حضرات وایي چې اړتیا دا و په هغه وخت کې چې ټینګه مقابله روانه و خوشکاره دشمن و یوې خواته د کفارو بیرغ و بلې خواته د مسلمانانو مقابله تیز روانه و خو چې کله فتح و بریا رااله د فتح و بریا وروسته هغه واقعي کافران هم د منافقانو په پوښ سره ننوتل ځانونه یې پټ کړه چې پټ یې کړله نو هغه عملي مقابله خو پای ته رسېدلې وه اوس نو د دشمن د تخریب لاره خلاصه شوه دا فکري مقابله یې ډېره تیزه شول په دغه وخت کې که پیغمبر علیه السلام د سابق په شان باندې سکوت اختیار کړی وای تاوان به دا پیښېدلی هلته به منافق سر راپورته کړی وای هلته به راپورته کړی وای ګوره پیغمبر علیه السلام داسې کوي ګوره صحابه کرام داسې کوي ګوره مسلمانان داسې کوي هغه ساده لوحه مسلمانان چې نوي اسلام ته راغلي وو په اسلام کې پاخه نه وه دا به یې پر خپل اسلامي فکر پر اسلامي عقیده باندې بدګمانه کړي وای دا به د دې ذریعه سره وای چې بیا به د اسلامي نظام د اسلامي حکومت دا به د سقوط سره مخ کېدلی نو الله رب العالمین په دغه وخت کې امر وکړي جاهد الكفار والمنافقین واغلظ عليهم د منافقانو د جهاد امر په دې واجب باندې راغلی چې دلته اوس په کار دا ده چې د منافق مخه ونیول شي هغه ته اجازه ورنه کول شي چې نور د اسلامي نظام په حدوداتو کې د مداخله وکړي د مسلمانانو افکار خراب کړي د مسلمانانو ذهنونه خراب کړي دلته امر په دې ځای کې د منافقانو د جهاد وشو اوس دا مسله چې پیغمبر علی السلام د منافق سره څنګه جهاد کوي دا د منافقانو د جهاد نوعیت څنګه و دا اوس په تاریخ کې نشته چې پیغمبر علی السلام یو منافق مړ کړي په دغه وجه باندې چې دا منافق دي او موږ مفسرین عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما هم داسې وایي جاهد الكفار بالسيف والمنافقین باللسان امر د جهاد د منافقینو سره باللسان راغلی دی دغه د منافقانو د لسانی جهاد د پیغمبر علی السلام څنګه وو دا مهمه نقطه ده تاسو د ځان سره نوٹ کړئ چې هغه جهادي مبارزه مو د سید رسول صلی الله علیه وسلم پر طریقه برابر پیغمبر علی السلام داسې کول مخکې خود منافقانو منافقت پټ وو نو جهاد د منافقانو سره دا و چې د دې خبائث راښکاره سي پلانکی منافق دا منافقت لري چې په مسلمانانو پسې بدې خبرې کوي
پلانکی منافق دا منافقت لري چې خیانت کوي، پلانکی منافق دا منافقت لري چې د اسلام په مقابل کې کفارو ته لاس ورکوي. دا د دې بدي، دا د دې کمزوري، د دغه افشا کول او د رسوا کول، دا د منافقانو سره جهاد. د دې فائدہ شي و، د دې فائدہ دا و چې یو پلا مسلمانانو ته معلوم سي چې دا منافق دی. د منافق خبره بیا پر مسلمان تاثیر لري؟ د منافق خبره پر مسلمان تاثیر نه کوي. دغه د پیغمبر علی السلام هغه جهادي سلسله و د منافقینو مقابل کې. نن زموږ ستاسې دغه فکري او کلمي مبارزه دا هم ډېر په اوج په ډېر قوت باندې مخته روانه ده. یعنی مطلب داسې موږ نشو ویلی چې په افغانستان کې جهادي سلسله ختمه شوه، نور جهاد نشته، ځکه خپله بایډن اعلان وکړي چې زموږ مقابله د طالبانو سره روانه ده، جنګ نه دی ختم شوی. نو چې جنګ یې نه دی ختم شوی، اوس کمه دی، نو خو د بایډن ټانګ یې نه معلومېږي، عسکر یې نه معلومېږي، یو ځای جنګونه دي شروع د بایډن سره، نو څنګه مقابله روانه ده؟ د ده مطلب او هدف دا شی دی چې زه به په دغه فکري شکل د افغانستان مسلمانان پر دغه اسلامي نظام باندې بدګمانه کوم. نو هغه تښتېدلي منافقین چې د افغانستان څخه تللي دي، د هغو په پوښ باندې بایډن او د ده په شان هم ځان وردننه کړی دي. شکل یې د افغان دی، رنګ یې د افغان دی، ژبه یې د افغان ده، خو کار چاته کوي؟ کار امریکا ته کوي. نو نن هغه نظامی مبارزه هغه خو الحمدلله پای ته رسېدلې ده، خو فکري مبارزه ډېر په زور کې روانه ده، په اوج کې روانه ده. نن د دې ډېر اړتیا ده، تر دوربین و در ټانګ و در هر شي مجاهد وروره ستا د کلم ډېره اړتیا ده چې نن به ته په کلم باندې مبارزه کوې. نو هغه سلسله لکه څنګه چې پیغمبر علیه السلام تر فتوحاتو او کامیابۍ وروسته د فکري جګړې سره مخ و او الله پاک هم امر ورته کړی و، ما او تا هم نن د هغه مبارزې او مقابلې سره مخ. نو ستا نننی حرکت که د ټلیفون په لاس کې دی، که د قلم په لاس کې دی، مجاهد وروره حرکت دی د ستایلو وړ دی او جهاد دی، تیم په دغه نیت باندې استعمالوه چې د نظام دفاع کوم، د اسلام دفاع کوم. الله رب العالمین بیا د هغه مجاهد په ثواب کې درسابي چې د توپک سره په سنگر کې ولاړ دي. دغه مسله تاسې ډېره مهمه وبولئ. دویمه خبره ده، زموږ ستاسې ننني دشمنان دوه رقمه دي. یو هغه دشمن دی چې هغه د ښه تقوا دعوه نه لري، د دیانت دعوه نه لري، د مسجد دعوه نه لري، د جهاد دعوه نه لري، مادیات یې رامخته کړي. طالبانو افغانستان شاته کوي، خلک یې په رسمیت نه پېژني. طالبانو افغانستان څو کاله نور وروسته کوي، اقتصادي مشکلات یې پکې. طالبانو د ښځو حقوق ضایع کړي دي، طالبانو تعلیم شاته کړي دي، طالبانو پلانکی کړي دي. دغه مادیاتو طرف غواړي چې په دې شکل باندې د افغانستان مسلمانان په اسلامي امارت باندې بې اعتماد دي. یو خدا دشمن دی. د دې دشمن سره د مقابله طرز هغه دا دی لکه مخکې چې موږ ورته وویله چې د دوی پخواني سابقه چې ته اوس د افغانستان د اقتصاد په غم کې ظالمه ته د افغانستان 100 لکه ډالر وړي دي، څو بنګلي دي په دوبۍ کې دي، څو په امریکا کې دي، څو په لندن کې دي. ته چې د افغانستان د ښځو په غم کې یې، د بچیانو په غم کې یې، ته په هغه وخت کې چې په افغانستان کې حاکم وې، تا په مکتبو کې د نجونو سره څنګه عکس العمل و، څه بدنامۍ دي دا د افغانستان لوڼو ته وراړولې. ته چې په افغانستان کې حاکم وې، ستا د ولس سره گزاره څنګه وه، کم مظالم کم جرایم تا در سره کول. ته چې په افغانستان کې حاکم وې، د سپریاکو سپردو په نامه باندې تا څو مساجد د افغانستان شهیدان کړه، څو مدرسې د افغانستان د شهیدان کړل، څو بچان د افغانستان لس کلن حافظان د قرآن تا په وینو باندې ولړل. په ننګرهار کې د ټټنګ په ساحه کې د خوږیاڼو په ولسوالۍ کې هلته چې څنګه وکړ، په بله ولسوالۍ کې، په بله ولسوالۍ کې څو منډې چې په شهادت باندې ورسولې. دغه خباستونه د دغه ګمراهانو د راښکاره کوي قدرمنو مجاهدینو. دا مو هغه جهاد دی او د افغانستان د مسلمانانو اعتماد ختمېدل دي پر دا منافقانو باندې. دا مبارزه په دغه شکل باندې مخته یوسي. دوهم دشمن چې دی هغه دشمن دی چې دعوا یې د دیانت او د تقوا او د جهاد ده. فکر یې داسې روان کړی دی چې زه درته ښه مسلمان یم، زه درته ښه مجاهد یم او زه درته ښه تقوادار یم. د دې خلکو بیا نظریه او فکر دا دی. یو ورځ بیا مخکې مې یو ویډیو ولیدل، یو
یو چا خصوصي شکل راولېږل څه د عایشه نیول سوي دي په دغه د عایشهانو کې ښځه هم ده دا ویډیو اوس هم زما په جیب کې ده دغه ښځه داسې وایي او مجاهد ته وایي تاسې اوس امریکا ته زارۍ کوئ چې موږ په رسمیت وپېژنئ کفارو ته زارۍ کوئ وژاړئ او تاسې ولې په کابل کې حجاب نه دی عملي کړی څومره بې حجابي ده تاسې ولې حدود نه نافظوئ تاسو اسلام دی حاکم سي زه ټوټه ټوټه سم دا ښځه وایي داسې فکر کوي لکه ګرده موږ چې داسې خلک چې نه مسلمانان یو نه مجاهدین یو نه مو څه کړي دي نه مو قرباني ورکړې دا خلک بیا د اسلام او د توحید او د ایمان په نامه زما او ستا مقابله کوي خدا ډېر بې انصافه خلک دي الله رب العالمین دې هدایت ورته وکړي که نه الله تعالی جل جلاله دې د ټولې دنیا مسلمانان د دې ظلمو څخه خلاص کړي د دې خلکو بیا فکر و نظر دا دی دا شیخ صاحب شهید که ولې دا شهید دی دا ائمة الکفر څخه دي نعوذ بالله دا شیخ صاحب شهید که دا مشرک دی خدای ظالمه لږ انصاف خو وکړه دغه شیخ صاحب چې دا تا شهید کړي دا ځانمرګي چې پر وکړي دا هغه شیخ صاحب دی چې د ده شاګردانو د امریکایي ټانګانو سره سینې جنګولې دي په دغه نیت باندې چې هغه وایي لا اله الا الله او کفار یې نه ورسره مني د الله تعالی توحید نه مني د توحید په مقابل کې یې په زرهاوو شاګردان شهیدان سوي دي او په خپله یې د توحید و د الله تعالی د وحدانیت د استقامت په وجه باندې زندانونه وړي دي هجرتونه یې وړي دي تکلیفونه یې وړي دي او اخر دا دی چې شهید هم سو الله تعالی جل جلاله پر دین باندې دا هغه خلک دي چې تر توحید ځان قربانوي تر پیغمبر علیه السلام ځان قربانوي د الله تعالی در دین ځان قربانوي او ستا نظریه او فکر پر دې باندې دا جوړ دی چې بس دغه نو واقعي مسلمانان موږ یو او دا خلک چې دي د الله تعالی دین نه بيزي اوس دا دومره د جهالت ډک خلک دي الکه په رسمیت پیژندل دا اوس په اسلام په کوم ځای کې راغلي چې سړی کفار په رسمیت وپېژني دا بد کار دی خو په رسمیت چې وپېژندل شي خو په یو کافر ملک به د سپینه د بیرغ د کلمې د لا اله الا الله ودرېږي په رسمیت چې وپېژندل شي د اسلامي نظام عزت او وقار به ډېر شي نو په دې کې مشکل څه شي دی چې اسلامي امارت کفار په رسمیت وپېژني کله موږ دې ته ویلي دي چې موږ ستاسې غلامان یو ستاسې مزدوران یو په دې وجه په رسمیت وپېژني خو په نره توګه د استقلال او د حریت په شکل باندې د کفارو څخه دا غوښتنه کوو چې دا زموږ حق دی د افغانانو حق دی چې باید افغانستان په رسمیت باندې وپېژني د کفارو سره کله ناسته وکړه د بس طبیعت خراب دی چې نو دا ناسته د کفارو سره ولیکه ناسته د کفارو سره په کم دین کې په کم مذهب کې چا ناروا کړې ده نو نه په اسلام پیږي ولا به لا په شریعت هم پیږي اسما زغلیدلي خلک دي دوام قسم د مبارزې او د مقابله مدغه خلک دي دغه اول خلکو په مقابل کې دا مې درته مشوره ده تاسو ته استدلال وایي څه خبره کوي کداغه مسایل وي چې د دې تاریخ مو خلکو ته روښانه کوي دا خو اسانه خبره ده کوو خلکو په شرعي مسله باندې کار ودرول دي په شرعي مسله کې مې دا درته مشوره ده چې تاسو د شو علماء کرام سره اپلاده دي مسلې حقیقت معلوم کړئ چې حقیقت درته معلوم سو بیا خلکو ته جواب وایست او دوهم اړخ شریعه خو ټول شرعي دي د دوهم اړخ سره مقابله هغه ټول په شرعي دلایل باندې کیږي نو د چا سره که په شرعي دلایلو کې کمبوتو کوشش وکړي د خپل مفتیانو سره علماء کرامو سره شيوخ سره استفاده وکړي چې بیا استدلال یې شکوي راس د دلته چې آیات کریمه کې الله پاک وایي واغلظ علیهم د واغلظ دا ترجمه نه د ګوریدان په غاښ کې ونیسي چې واغلظ علیهم سختی پر کواش کنزل ورته کوه شکنزل بنه کوي قدرمنو ستاسو شکنزل کول بیا ادب خبرې کول بیا چوکاټه خبرې کول دا د ځان سپکاوی هم دی د نظام سپکاوی هم دی تاسو هر یو د اسلامي امارت نمائندگان بل کېږي او د واغلظ علیهم ترجمه مفسرین شکړه دا غداسي وایي چې واغلظ دا معنا ده چې دا حجت چې راوړي د دشمن په مقابل کې تام حجت راوړه کمزوري دلیل مو وایي چې هغه دلیل بیا بیرته کمزوري نو د حجت تاموالی دا د غلظت معنا لري نو قدرمنو د دغه خلکو مقابله نن ډیره ضرور ده لازمي ده خو په ښه مستند دلایل او اسناد باندې او درېمه خبره دا درته کوم خدای دې وکړي چې وخت ډیر ونه نیسم درېمه خبره دا ده زموږ استاسي بعضی مخلصین ورونه کله کله چې د اسلام نه دفاع غرضی د مسلمانانو نه دفاع غرضی د اسلامي نظام نه دفاع غرضی خو کله کله دا څه ځنې وویل شي چې هغه د دې پر ځای چې مسلمانانو ته ګټه ورسي مسلمانانو ته تاوان ورسي
تاسو ګورئ په دا یو شي سر خلاص کړي. اوس خو دا 20 کاله تخریب چې سوی دی، په 20 کاله تخریب کې زموږ د ځوانانو اذهان هم داسې دي، هغه شرعي مسایل یې کله کله در ذهن داسې راسي چې دا مو غیر شرعي. مثلا یو جزیه به وایم، مجلس خو خپل خصوصي مجلس دی. اوس د بغاتو په مقابل کې زموږ د شریعت فیصله دا ده چې کورونه یې ورونړوي، باغونه یې وروسوځي او دوی قتلوي تر هغه ځایه وخته پورې چې بیخي پاتې دي باغیان. دا رجې محتاره خاصه زموږ ټوله پیښه په دې باندې راکړه. خو اوس چې د حکمت تقاضا دا ده چې دا مسله موږ نه بیانوو، او خو دغه چوپتیا صحیح ده. خو که زموږ ستاسې اسلافو متقدمینو علماء کرامو دا فتوا ورکړې، دغه وخت تقاضا به دا وه. اوس دغه فتوا رد کوي څوک یې، دا په خپله د خپل نظام تخریب دی، د شریعت تخریب دی. نو کله کله داسې د خپل په تخریب باندې خپل ځان ته تاوان ورسو، خپل نظام ته تاوان ورسو، او الله دې نه کوي کله کله سړی خپل ایمان ته تاوان ورسي. نو چې تاسې کله کله یو اعتراض لري، یو خبره لري، دا یو شی تاسې دلته دا په میډیا کې ډېر دغه کېږي، کله کله د ادارې د مسؤل سره دغه زاړه ګناهګاران نه دي، دا یو څوک په بغل کې ورسره خادم یا موټروان یا رئیس یا بل شي، دغه زاړه ګناهګاران چې کله یو شاته عکس په لاس ورسي نو بس په دې میډیا کې پسې بدرګه کې دا پلانکی سړی دی، د پلانکی سره موجود دی، د پلانکی سړی دی، د پلانکی سره موجود دی، دا خو صحیح دی، دا ظالم خو رسوا کړي، دا خو الله تعالی د افغانستان ورک کړي. خو دا د رسوایي تر څنګ خپل مجاهد در بدر کړي، خپل وزیر صاحب ته تاوان ورسوي، والي ته تاوان ورسوي، قومندان ته تاوان ورسوي. ښه لار د اصلاح دا ده چې کله چې دغه مسله تعقیب کړه، کشف دې کړه چې یو لوی ګناهګار دلته په اسلامي امارات په سب کې راغلی دی، نو بیا راولاړ څه هغه مربوطه مرجع ته هغه اسناد ورکړه چې ته به په دې نه خبر وروره دغه سړي کې دغه جرایم دي، هغه به اصلاح کې کني. اصلاح کول نظامي محکمه موجوده ده، امر بالمعروف موجود دی، او د تسبیه کمیسیون موجود دی. اوس چې کله کله موږ ته یو څوک اسناد راولېږي چې د پلانکی دومره بد مجرم دی، دلته پلانکی اداره کې ډایرکټ د تسبیه کمیسیون ته یې جریانات ورولېږم، هغه معلومات وکړي، مکتوب صادر کې د صادر کې د صفحې وباسو. دغه نارو ته ضرورت نشته چې موږ په میډیا کې پسې راواخو. دا خو یو قسم تاوان دا دی چې ملګري خپل ملګري مو تخریب کړي، بل تاوان دا دی دنیاوال او دشمنان د دې نه استفاده کوي چې ګوري د دې خلکو په صفوف کې اوس هم دغه غلط خلک موجود دي. نو تاسو کوشش وکړئ دغه مسله که نور کنټرول کړئ. که د یو چا په حق کې کمزوري معلومات درته کېږي، د امیرالمؤمنین صاحب محترم هم دغه هدایت الله تعالی دې حفاظت وکړي چې تاسې د میډیا پر مخ باندې دغه یو د بل رد او تخریب د دې نه لاس واخلي. او دا د نصحې طریقه هم نه ده، یوه نصحه ده، یوه تقریه ده. نصحه دا ده چې د یو چا عیب چاته په پټه باندې ووایي، او تقریه معنا دا ټکول د مسلمان. ټکول دا دی چې اوس په یو چا کې مشکل یې مخامخ د ټولو خلکو مخ ته ورته ووایي چې دا پلانکی کار دی غلط دی. او بل قدرمنو کله کله که بعضې پرامینو هدایات د اسلامي امارات راتلل، په هغوی کې که د چا سره ملاحظه یي او مسله دې په پټه د خپلو مسؤلینو سره شریکي. الحمدلله زموږ ستاسې که وزیران دي که مشران دي دا ټول متواضع خلک دي، مجاهدین دي، هم یې دروازې ته ورتلای شي، هم یې کور ته ورتلای شي، هم یې دفتر ته ورتلای شي. د دې اړتیا نشته چې موږ تاسې بیا د میډیا پر مخ باندې دا مسله را تعقیب. او بل داسې دي ټول د ځانه څه مفتیان مه جوړوئ، د ځانه څه قاضیان مه جوړوئ. په هره مسله هر سړی نه پوهېږي، په کلام به پوهېږي، په مبارزه به پوهېږي، په حلال و حرام نه پوهېږي. حلال و حرام چې دي د هر چا کار نه دي. پر یو شی باندې دا فیصله کول چې دا فرض دی، پر یو شی دا فیصله کول چې دا حرام دی، دا د هر چا کار نه دی. و د ښاروالي یو مزدور چې راولي دلته دا سټیج ته ودرېږي، هغه دا فیصله وکړي چې دا پلانکی شی فرض عین دی، خلک به ګرد ورته وایي چې هلکه ته خپله بېلچه چلوه، ته په فرض عین څه پوهېږې؟ فرض عین خو به د شیخ الحدیث کاري، فرض عین خو به د مفتي کاري، فرض عین خو به د یو ښه عالم کاري. تا چېرته دا مسله په کوم کتاب کې لیدلی چې د فرض عین فیصله حکم کوي؟ یو سړی چې یو ځای د حرمت فیصله باسي دا خو به د یو مفتي کاري. نو د ښاروالي مزدور په دې فیصله څه پوهېږي، یا انجینر په دې فیصله څه پوهېږي، یا بل سیاسي کارپوه په دې حلال و حرام څه پوهېږي. د حرمتو د هیل مسایل چې دي هغه د شریعت په چوکاټ کې د مفتیانو د علما کرامو کار دی، دا هر چا کار نه دی. او په دې کې دا تاوان هم دی. امام محمد صاحب رحمه الله زموږ د مذهب یو امام دی، په څلورمه هدایه کې دی داسې د احتیاط نه کار اخلي. یو ځای چې د ده مذهب دا یي چې دا شی حرام دی، د هغه شي په حق کې دی فیصله د مکروه تحریمي کوي. وایي داسې نه چې زه فیصله د حرمت وکړم، هغه په واقع کې نه حرام، نو کافر به سم د اسلام به ووځم. دی فیصله د شي کوي د مکروه تحریمي کوي. نو دا د هیلو د حرمت فیصلې هر څوک چې د ځانه څه مفتي نه جوړوي، دغه مسله دې پرېږدي، علماو ته دې پرېږدي، فقهاو ته دې پرېږدي چې هغه یې تشریح کړي.
او بل د مسایلو ځکه بیا په دې کې دا تاوان راځي. الله رب العالمین د منافقینو په صفت کې ویلي المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. امر په منکر سره کوي، نهي د معروف سره کوي. د هغه چا لپاره چې هغه د امر بالمعروف مسؤلیت پر غاړه لري، شرط پکې دا دی چې هغه به عالم وي. ولې؟ وایي که چیرې علم نه وي ورسره تاوان به دا پېښ شي، یو چا ته به وایي چې پر دغه لار ولاړ شه، د ده په نیز به ښه لارې، خو هغه به په حقیقت کې ناروا وي. نو خو امر یې په منکر سره وکړي، نهي د معروف سره وکړي، ځان یې پکې تباه کړي. نو تاسې هم د هیلو د حرمت په مسایلو کې د احتیاط نه کار اخلي، په هغه کار مه لرئ، علماو ته یې پرېږدئ. بیا که مو نشرول د یو ښه عالم په حواله باندې نشروئ چې پلانکي شیخ صاحب، پلانکي عالم یا مرکزي دارالفتاء په دې مسله کې داسې حکم کړی دی، هغه مسله به مقابل اعتماد سي او خلک به هم باور وکړي، خلک به استفاده ځنې وکړي. الله رب العالمین مو کامیاب او آباد لره. الله تعالی جل جلاله دې ستاسې مبارزه او اخلاص او قرباني قبول کړي. موږ په دې تمه یو چې نن د دې ډېره اړتیا ده. زه چې هرې مدرسې ته ورسم، هر ځای د شاګردانو سره مخ سم، یو استادانو ته دا شی وایم چې د خپل شاګردانو افکار مو وساتئ، فکري یرغل را روان دی، شروع دی، چې د خپل شاګردانو راڅخه خراب نشي. دوهم دا ورته وایم چې هر طالب، هر مجاهد دا دې کوشش وکړي د هر چا حکم چې رالی په فیسبوک کې، په ټویټر کې، په میډیا کې درته رالی، هغه حکم ته دستي په دماغ کې ځای مه ورکوه. یا پلای د استادانو سره شریک کړه، د علماو سره شریک کړه، چې هغه که هغو رد کړي رد یې کړه، که هغو تایید کړي بیا یې تایید کړه. په خپله خلک پر ځان باندې مه حاکموه چې دا چا حکم پر ځان باندې محمد ندیم حفظه الله د یوټیوب چینل ته ښه راغلاست.